بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خاص په موږ د سوره بقره 97 نمبر آیات نه والا او 99 نمبر آیات پورې بوایو ان شاء الله الرحمن. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اوایا من کانا سوکتی عدوان دشمن جبریلا د جبرائیل علیه السلام ناغه سده تباده دلته کې یو لفظ چې دی ناغه حذف کړی شوی دی کنه، مطلب پټ دی کنه چې اوایا چې سوکتی دشمن د جبرائیل علیه السلام نو هغه سده هغه غرق دی، هغه تباده یا هغه هلاک دی. ها مطلب دلته کې یو لفظ چې دی هغه دغه دی کنه پټ دی دلته کې. قل اوایا من کانا سوکته عدوان دشمن لجبریلا د جبرائیل علیه السلام فإنه پس یقینا آغا نزله ما وی کنه چې هو اشاره ده جبرائیل علیه السلام ته. یقینا دا الله کلام چې دی هغه په دغه نبی علیه السلام په زړه باندې چې نازلې د چا په حکم باندې د باذن الله د الله رب العالمین په حکم باندې. جبرائیل علیه السلام چې کوم د الله کلام راوړي د نبی علیه السلام په زړه باندې نازلې نو دا صرف او صرف د الله په حکم سره کوي، داسې د خپل طرفه خو نه کوي کنه چې څه د الله رب العالمین د طرفه حکم نو هغه کوي. څنګه چې د هر فرشته الله رب العالمین خپل کار مقرر کړی دی کنه، الله د رب العالمین د طرفه چې سهم حکم وشي داغه نه لک ټایم مخکې نه روسته بس الله رب العالمین څه حکم کړی او هغه خپل حکم چې دی نو هغه پوره کوي. او مصدقا تصدیق کوي لما د هغه څه بین یدیه چې کوم درمیان کې دي یا ردی نمخ کې دي. ردی دغه دا چې ګوره الله رب العالمین چې دا کوم قرآن پاک نازل کړی دی نو دا خو هم لکه تصدیق کوي د هغې کتابونو تصدیق کوي کوم چې تاسو سره دي، کوم چې مطلب موجود دي یا ردی نمخ کې کم تیر شوي دي دا خو د هغې هم تصدیق کوي چې الله رب العالمین هغه نازل کړی دی. کوم باندې چې تاسو ایمان راوړلو، کوم باندې چې تاسو ایمانو ټیک شو هغه دغه شان الله رب العالمین په قرآن پاک کې مر دغه تصدیق کړی دی نو چې هغه باندې تاسو ایمان دی نو تاسو بیا په الله په کلام په قرآن پاک ولې ایمان نشته دی. څنګه چې تاسو د الله رب العالمین مطلب فرشتي چې دي نبیان به قتل ولا نو او رد بدی بم فرشتو ته وي دغه شان لکه د الله کلام ته هم لکه تاسو رد بدی وایي نو ولی تاسو خپل تورات او انجیل ته دې ته هم بدی رد وایي. هغه هم د الله آسماني کتاب او د الله رب العالمین د طرفه کتاب دی نو ولی کم چې تاسو یادوي چې موږ په ایمان راوړی دی نو تاسو هغه ته هم رد بدی وایي. وهدن او هدایت دی و بشرا او زیر دی للمؤمنین د مؤمنانو د پاره. الله رب العالمین په کلام کې د هدایت دی او زیر دی د مؤمنانو د پاره. من کانا سوک دی عدوان دشمن لله د الله، سوک دی د الله دشمن فإن الله عدو دشمن دی بشک الله تعالی دشمن دی للکافرین د کافرانو. ګوره څوک چې دشمن دی د الله رب العالمین دلته ګوره یو دغه چې دی یو لفظ چې دی نو هغه پټ دی دلته کې من کانا سوک دی عدو دشمن لله د الله په هو کافر نه پس هغه څه دی هغه کافر دی دلته کې دا پټ دا ټکی چې دی نو دا دلته پټ دی کنه فهو کافر دا. من کانا سوکتے عدوان دشمن لله دا الله و ملائکته او دا فرشتو و رسوله او دا رسولانو و جبریلا دا جبرائیل علیہ السلام و میکالا او دا میکائیل علیہ السلام. فإن الله پس یقینا اللہ تعالی بشک اللہ تعالی عدوان دشمن دے للکافرین دا چا دا کافران دشمن دے.
ګوره دلته خو وملائکته فرشتې ووې که نه، خو نومونه یې ولې واخیستله د جبرائیل علیه السلام او د میکائیل علیه السلام؟ په دې وجه یې واخیسته چې خبره ردوي جاري ده، ردي باره کې خبره کېږي. الله رب العالمین وایي چې بس څوک د الله د فرشتو د رسولانو د هغې دشمن دی، نو الله رب العالمین وایي هغه کس چې دی هغه زما دشمن دی. بس الله رب العالمین وایي چې زه د کافرانو دشمن یم. ګوره دی به وی که نه چې نبی علیه السلام نه به یې تپوسونه کوله چې دغه چې دی قرآن پاک دا د الله رب العالمین د طرفه په تا باندې څوک نازلوي، څوک د الله رب العالمین د طرفه تعالی حکم راوړي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وفرمایله چې جبرائیل علیه السلام د الله کوم د رحمت فرشته چې ده که نه، رحمت فرشته جبرائیل علیه السلام هغه معنی راوړي ده. نو دوی وایي چې جبرائیل علیه السلام دا خو زموږ دشمن دی، که چېرې میکائیل علیه السلام تا باندې وحي راوړلی نو بیا به بېشکه موږ قرآن پاک باندې ایمان راوړی وي، خو چې دا جبرائیل علیه السلام راوړي نو هغه خو د رحمت فرشته نه ده، کنځلې به یې ورته کولې که نه، هغه خو د رحمت فرشته نه ده، هغه د عذاب فرشته ده. زموږ کوم مور او پلار چې د پې عذاب راویستلی و. نو ګوره فرشتې خو هغه کار کوي کوم چې د الله رب العالمین د طرفه ورته حکم شوي. ردي کوم مشران چې وو، سمودیان شوله، عادیان شوله، د لوط علیه السلام قوم شلو، په هغې باندې چې عذاب راغلی نو هغه د چا په واسطه؟ د جبرائیل علیه السلام په واسطه راغلی او د چا په حکم؟ د الله رب العالمین په حکم راغلی که نه. دغه شان قرآن پاک هم د خو په خپله نه دی نازل کړی، د الله رب العالمین په حکم باندې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په زړه نازل کړی دی. او دغه شان عذاب چې راویستلی و نو هغه د الله رب العالمین په حکم باندې شوي و. نو دوی بس وایي دغه چې دا خو د رحمت فرشته نه ده او دا خو د عذاب فرشته ده او موږ پې مطلب د چې کوم کلام راوړي نو په هغې باندې ایمان نه راوړو. ښه پوره شوله ده ولقد او تحقیق یا البته انزلنا نازل کړی دی مونږه الیکا ستا طرف ته آیاتونه بیناتین واضحه وما یکفرو او نه کوي کفر بها دې سره الا الفاسقون مگر فاسقان خلق. څوک دغه کوي؟ فاسقان خلق کفر کوي. البته مونږ چې نازل کړی دی ستا طرف ته قرآن پاک یادی که نه چې مونږ قرآن پاک چې ستا طرف ته نازل کړی دی او پای کې واضح نشانیان دي، هر څه پکې واضح بیان شوي دي چې کوم دا مخکینی کتابونه تیر شوي دي دا د الله د طرفه دي. خو دوی داسې کړي چې دوی پکې رد و بدل راویستی و که نه. نو الله رب العالمین وایي چې د هغې ځینې احکامات چې دی هغه بدل شوي دي، نو په هغې ایمان به راوړئ چې د الله رب العالمین د طرفه کتاب دی، خو عمل به په قرآن پاک کوئ. خبستونه پوره ده 89 نمبر آیته پورې وشوله ده. یو بیا وایي لفظي ترجمه. قل اوایا من کانا سوک دے عدوان دشمن لجبریل د جبرائیل علیہ السلام فإنه پس یقینا اغا نزله نازل کرے دے اغا علی قلبک پس رستا ماندے بإذن اللہ پا حکم دا اللہ دا اللہ لامنا مخی زیر آغلی دے کنن دا لام با موٹا نوایو مصدقا او تصدیق کون کې دی لما د هغه څه بینا چې په منځ کې دی یدیه او یا مخکې ردینا مخکې چې کوم کتابونه دي که نه تورات او انجیل او دا زبور که نه
وهدن او هدایت دی وبشرا او زیر دی للمؤمنین د مؤمنانو د پاره من کانا سوک دی عدوان دشمن لله د الله رب العالمین وملائکته او د فرشتو ورسوله او د رسولانو وجبریل او د جبرائیل علیه السلام ومیکالا او د میکائیل علیه السلام فإن الله پس یقینا الله رب العالمین عدوان دشمن دی للکافرین د کافرانو ولقد او البته انزلنا نازل کړي دی مونږه الیکا ستا طرف ته آیاتونه بینات واضحه وما یکفرو وما او نه یکفرو چې کفر کوي بها دې سره وما یکفرو او نه دی کافر نه دی انکاری بها مگر بها دې سره الا الفاسقون مگر فاسقان خلق صدق الله العظیم. استغفر الله فی امان الله.